जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शरो कौम पनामा दहागे पाक जात दहागे लुई जात चिडीर बहुन के ओ मेहरबान दे द इंग्लिश टू पश्तो लर्निंग्स द कौन को जराग लमोस्ता सुद पारमी यो बल नवे क्लास रावलो दा क्लास में डेर जबरदस्त क्लास रावले दे पदिनन क्लास के मास तासो द पार तासो ची संग पतमनेल बांदी वली दल ची द द्वाउटो को सेंटेंसेस रावली दी دا ډیر فائدار او د انګلیش بنیادی ټکی سینټنسز دی سیدا د دې ټکونه به تاسو د انګلیش ویل شروع کول زده کړئ دې کلاس ته به توجه کوئ کلاس برا سره تر اخره پورې ګورئ او خو په توجه به یې ګورئ کلاس په شروع کوو د کلاس ته شروع کېدو نه مخکې اول ټول زما سلام واخلئ او د سلام نه وروسته د کلاس په شروع کېدو باندې تاسو هم بسم الله ووایئ او زبا خوم دا کلاس شروعات دا بسم الله نا وکما گوری اولانه تکی چی ما سرا اولانه سنتنس کم ده خاقه ده this one دا یو که تاسو تا سو کوایی کنا چی ستا کم یو خوخ ده او تو ورتوایی چی دا یو نو پا انگلیش که ورتوایی لیشی this one دا یو او بیا که تاسو دا سی وایی چی that one خاقه یو دیت وای خغیتا وان مطلب دی یو د دیت وان مطلب شو خغا یو سید کوم سی چینیز دی وی خغیتا مون وای دا دیس کوم سی چینری وی د خغیدا پارا بمونګه استعمال او دیت خغا یعنی کوم سی چینری وی سیدا دو ایت دا وکا شابه دا کار وکا دو ایت دا وکا دو ایت فاست دا زر وکا پا دی تا دی وکا زر یا وکا دو ایت فاست دا زر وکا هری اپ تا دی وکا شابا نا وقت شو چی زو تا دی وکا سعید که تاسو وای چی تا دی وکا نو دا دی انگلیش دا سی دی هری اپ تا دی وکا تیک بات ولامبا دا خوم دیر اخم جمله دا دیر اخم سنتنس دی دا تاسو ډیر استعمال ولای شئ ټیک باد و لامبا سیدا گو اینڈ پلے زا او لوبا وکا ما شومان ته مونږ اکثر وایو کنه چې زا او لوبا وکا گو اینڈ پلے زا او لوبا وکا سے گود بای د الله په امان اوایا یعنی اوایا چې د الله په امان سے گود بای دا الله پا امان اوایا یعنی ما تا اوایا چی دا الله پا امان دا سی مطلب یو شو سیدا take a bite یو نوالای والا مونگ سارا سوک روٹای تا کینی او خاغتا مونگ وایو کنا چی خیر یو نوالای والا یو نوالای زیادی واخلا take a bite یو نوالای واخلا bite وای نوالای تا سیدا روټی چې کوم انوړی مونږ راخلو دغه ته وای بایټ او بیا دا سه هم وای له شی ګورا ټیک ا سیپ یو ګوټ وکا مړه د دی په نه د دی چایو نه یو ګوټ وکا یو شومې ته وکا نو سیپ وای شومې ته یا ګوټ ته سیدا ټیک ا سیپ یو ګوټ وکا پټ یور بک ان د بیگ خپل بستا کی کتاب واچ Put your book in the bag. Pakhpala basta ki kitab waajo. Never do it. Da kala hum makao. Never do it. Da kala hum makao. Sayida, da khakar na de da kala hum makao. Clean it. Da paak. Shab zar ka wa halaka da paak ka. Da sis paak ka. Clean it. Da paak ka. Never mind. His خبره نه ده. خیر دې مړه هیڅ خبره نه ده. Never mind. هیڅ خبره نه ده. Repeat it. دا بیا وایا. یعنی دا بیا repeat کا دا بیا وایا. Repeat it. دا بیا وایا. Try again. بیا کوشش وکا. که یو ځل پیال شولی که یو ځل ناکام شوی نو بیا کوشش وکا try again بیا کوشش وکا
ګورئ دې سینټینس ته تاسو توجه وکئ. ګیټ اپ، د ګیټ اپ مطلب دی پاسه، یعنی که څوک ناستې وي او تاسو هغه ته وایئ چې پاسه، نو ورته ویلی شئ ګیټ اپ، پاسه. او دې سره بیا یو بل سینټینس دی، هغه دی ویک اپ. د ویک اپ مطلب دی ویښ شه، یعنی دا هم پاسېدلو ته هم وایي، خو کله چې څوک د خوبه پاسي نو په هغه وخت کې به مونږ د ویک استعمال کوو، صحیح ده؟ نو هغه ته به مونږ وایو چې ویک اپ، یعنی ویښ شه، د خوب نه پاسه. بی هیپی، خوشحاله اوسی. ډیره مهرباني یار، خوشحاله اوسی، داسې مونږ وایو کنه. نو تاسو ویلی شئ که چاته وایي چې خوشحاله اوسی، په انګلیش کې ورته ویلی شئ بی هیپی، خوشحاله اوسی. لیټس پلی ا گیم، زه چې یو لوبه وکړو، راځه مړه چې یو لوبه وکړو. دواړه هسې ناست یو، د دې نه ښه ده چې لوبه وکړو. لیټس پلی ا گیم، زه چې یو لوبه وکړو. گو اپ سٹیر، یعنی پاس وخیجه. اپ سٹیر مطلب دی یعنی په پوړو باندې پاس وخیجه. که تاسو چاته وایئ چې دې کمرې ته وخیجه، په دې پوړو باندې وخیجه، نو ورته ویلی شئ گو اپ سٹیر، یعنی په پوړو باندې وخیجه، ځه او په پوړو وخیجه. کم ډاون سٹیر، لاندې راشه، په پوړو باندې راکوشه، لاندې راشه. کم ډاون سٹیر، لاندې راشه. آی ایم سیف، زه محفوظ یم، ته فکر مه کوه، زه محفوظ یم. آی ایم سیف، زه محفوظ یم. ایټ از انف، دا پوره دی، دا زما د پاره کافی دی، صحیح ده؟ ایټ از انف، دا پوره دی. دیٹ واز یور ټایم، دغه ستا وخت، تا خپل ځان ونه پیژند، په تا باندې وخت تیر شو، دغه ستا وخت چې تا خپل ځان پیژندلې وې، صحیح ده؟ دیٹ واز یور ټایم، دغه ستا وخت او وخت اوس هم وخت دی. خپل ځان او پیژنئ، د خپل ځان نه کار واخلئ، صحیح ده؟ اټ از های ټایم، دا مناسب وخت دی، صحیح ده؟ اټ از های ټایم، که تاسو چاته وایي چې راځه مړه، د دې کار دپاره دا وخت مناسب دی، یعنی مناسب ده چې په دې وخت کې مونږ دا کار وکړو، نو ویلی شئ اټ از های ټایم، دا مناسب وخت دی. کیچ می اف یو کین، که ته ما نیولی شي ونیسه، یعنی که ته ما نیولی شي ومې نیسه. کیچ می اف یو کین، که ته ما نیولی شي ومې نیسه. یو آر لیزی، ته ناراسته یې یار، ځان نه لږ راسمن جوړ که، ته ډیر ناراسته. یو آر ویری لیزی، ته ډیر ناراسته یې. دلته ورسره تاسو د ویری استعمال وکئ، نو بیا ورسره د ډیر استعمال هم کولی شئ، صحیح ده؟ دلته دا سینټینس دی چې یو آر لیزی، د دې مطلب شو ته ناراسته یې. او که تاسو وایئ چې ته ډیر ناراسته یې، نو بیا ویلی شئ یو آر ویری لیزی، ته ډیر ناراسته یې، یا سو لیزی. اینی کوېسچن، څه سوال. اکثر استاد ودرېږي په کلاس کې، کلاس چې کله واخلي، او ځینو په هغه ټایم کې وړو ته وایي چې څه سوال، اینی کوېسچن، یعنی که زما نه څه سوال کول یې که نه، نو وایي اینی کوېسچن، څه سوال. آی کین ناټ ویټ، زه انتظار نشم کولی، زر راشه یار، بس ته، زه نور انتظار نشم کولی، داسې مونږ وایو کنه. نو که تاسو وایئ چې زه انتظار نشم کولی، ویلی شئ آی کین ناټ ویټ، زه انتظار نشم کولی. ډونټ آرګیو ویت می، ما سره بحث مه کوه، په آرام کینه، ما سره په دې خبره باندې بحث مه کوه. ډونټ آرګیو ویت می، ما سره بحث مه کوه. Don't try my patience، زما د صبر امتحان ما اخله. دا خبره مونږ ډیره زیاته کوو، نو تاسو په انګلیش کې ویلی شئ Don't try my patience،
زما د صبر امتحان ما اخلا، بس زما صبر تمام شو، زما د صبر امتحان نور ما اخلا. Should I leave or stay؟ زو دریگم کزم، کتا سوچا تا داسی وای چی یار زو دریگم کزم، نو ویلی شی ورتا should I leave or stay؟ زو دریگم کزم. It was not my fault. دا زما غلطی نوا، دا ټول غلطی ستا و، دا زما غلطی نوا. سیدا it was not my fault. فالت وای غلطی تا سنو نقص تا نقصان تا، دا زما غلطی نوا. As you like، سچ ستا خوخ، یعنی سنگا چی ستا خوخ. As you like، سنگا چی ستا خوخوی، سنگا چی تا خوخوی خوشان وکا. Not at all، کل هم نا، زد کل هم دلتا ندرزم. Not at all، کل هم نا. I am awfully hungry، زد دیر اوگه شوی یم. I am awfully hungry، زد دیر اوگه شوی یم. هم په دې ځای باندې با د نن ورځې د کلاس اختتام وکړو. زمونږه د نن ورځې کلاس هم په دې ځای باندې پای ته رسی. زه امید کوم چې د دې وړوکي شان کلاس د لس یولس یا د دولسو منټو کلاس نه به تاسو ډیر څه زده کړی وي، ستاسو په انګلیش کې به ډیر ښه والی راغلی وي. ګورئ د دې وړو وړو سینټینس نه تاسو ډیر انګلیش زده کولی شئ. که ژوند وي زه به راځم ستاسو دپاره یو بل نوی کلاس پر اوړمه، د یو بل نوی کلاس سره به راځم. ما هم په خپلو خصوصي دعاګانو کې یاد ساتی، او زما به هم تاسو ته دغه دعا وي چې د دنیا په هر ځای کې یې الله مو خاط ساته، آباد ساته او بریالي ساته. د لوی الله په امان. والسلام.